ګرانو کتونکو دا د محسن نقوي دپاره دا لینده او پکې دا کاڼې او دا پښتانه چې کوم دی دې ډېر زیات ماهران دي او دا زموږ د پلار نیکه رواج دوی بیا را ژوندی که چې پټاخه به موږ به تاوله خو چې کاڼې به میشت نو ډایرکټ به چې کوم دی وفاق به پې لګېده نو دغه لیندې چې کومه ده هغوی له پیدا کړې ده خو سوال ډېر غټ دی چې وفاق راځي او زموږ په پښتونخوا کې کار ساتي پی ټي ایم والے داسې مرګ له وختلي دي د پی ټي آی نور کارکنان هم موجود دي د هغوی سره هم خبرې اترې کومه خو ور یو ګیله درنه کومه ګرانو کتونکو لږ سوچ کوئ دا زه چې دلته کې راځم ایم پی ای خالد خان چې کارونه په پښتونخوا کې خو شوي او خو نه شوي خو د خالد خان ایم پی ای باره کې څوک نه شي ویلی د هر ځای نه چې پڼ پیدا کړی دی خو دلته سړکونو له سکولونو له سولر سیسټم له ښه کافي کار کړی دی د نور ایم پی ایګانو ایمینیګانو ورته نشم ویلی نو ځکه ډېر په شوق باندې دې ډېرې ته زه راځم چې دا کارکون ایم پی ای دی او بیا د سره چې کوم کارکنان دي دا نن چې کوم دوی راغلي دي که نه او دا دوی سره دا ډانګ دی یا د سره دغه دي نو دې پرې تیار په دې دي چې دوی ته ښه پته را چې دغه وفاقي حکومت زما په صوبه کې هم کار ساتي زما په صوبه کې دی وال کولی شي نو دې ما په خپله صوبه کې څنګه نشي وخلی نو د هغې دپاره دوی هم تیار کړي دي نو داسې لیندې دي چې هغه زه دغه ته وایم چې بس پوري دی کنټینر یې ورسه دغه کوه دا د دې د نښه چې کومه ده که نه دا دوی ویشتې شي بهرحال خبرې اترې به کوو ګرانو کتونکو یقینا د دې نه انکار نشته دا ما مخکې هم ویلو بیا هم به وو دې له چې ګورې دې له دا چې څومره راکاږي کرې چې څومره راکاږي نو دا څنګه دا ځینو دا غزار کوي نو تاسو دا پی ټي آی والا بار چې کوم دی نو راکاږي دا غره پټاخه مې هغه دولي ده ټاپه دا ټاپه چې کومه ده دا ټاپه لږه روړه دغه راشه مشره دې خو راشه دا ته زه پخواني دغه ښیم نو امان الحق صاحب ما چې څنګه خبره وکړه چې دلته هم وخلی شي نلته هم شي وخلی یاره اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ستاسو ډېره ځای ته مننه کوو اصل خبره دا ده چې حکومت دی او دوی چې څومره ظلمونه کوي نو وایي د ظلم شپه کار څومره اوږده وي سهار پرې ضرور راځي څنګه چې تاسو د پی ډي ایم خبره وکړله نو موږ د هغې هم مذمت کوو که هغه وفاق راغلو او دلته زموږ په صوبه کې په هغوی باندې کم تشدد وکړو نو دا یو ډېر ناولې پیښه ده او هر څومره ځکه چې موږ سره دا لوبه کېږي نو چې بل چا سره کېږي نو موږ خو به خامخا پولیس دی او په تاسو رالګي ګوره دا اصل چل دی چې آی جي پي چې کوم دی څنګه چې تاسو ټولو ته معلومه ده چې دا وفاق لګی او د هغوی په دغه کې وي اختیار کې وي بل دا خو دغه د مرکز دی او دا صوبې دي نو ډېر زیات اختیارات خو د مرکز سره وي صوبو سره خو هغومره اختیارات نه نو څه کم ناوړې پیښه چې بله د هغوی سره شوې د هغې موږ مذمت کوو تاسو یو پیغام درکړی دی که نه چې په صوبه کې د هغوی اډر راغی په صوبه کې د کسان ووال نو هلته کې هم داسې کولی شي نه دا لیندې او دا نه اصل خبره دا ده دا اول ځل نه دی موږ سره که زمان پارک کې که بنیګاله کې دی که په اسلام آباد کې دی دوی خو موږ سره هغسې لوبې کړي دي کم شیلنګ چې په موږ باندې کوي نو هغه هم ایکسپایر وي کم کیمیکل چې په اوبو کې اچولي هغه چې په ستا په بدن باندې هغه اوبه ولوږي نو 3 ورځې به دې بیا بدن خارق کېږي نو د ظلم هغه انتها ده کوم چې ظلمونه چې په فلسطین کې کېږي کوم ظلمونه چې په کشمیر کې کېږي نو هغه د حکومت جعلي حکومت کوم چې پام 45 والا دی دوی په موږ باندې پام 47 والا چې کوم حکومت دی دوی په موږ باندې وکړه خو موږ یې برداشت کوو هسې ګڼی چې دا دې پرې کومه درنه یا تاسو دا تګ دی د نورو درنونه مختلف ته ځکه چې هغوی ورته منټلي بالکل ځان تیار کړي دی بیا محسن نقوي ته میسج هم درکړی هسې دا چې د دغه میسجونو او که دغه دړاکو نه موږ یېرېدې نو کور به ناست وې دوی هره پیره دا دړاکې کوي هره پیره دا کنټینر یې لګوي ویره خو په هغوی باندې ده چې ټول 4 ضلعې دغه کړي دي سیل کړي دي نو مونږ به انشاءالله تعالی ځو زمونږ خان ویلي چې ډي چوک ته به ځان را رسوئ که هغې کې 2 ورځې لګي او که 3 ورځې لګي او بیا چې د عمران خان کوم وکړو په هغې باندې به مونږ انشاءالله عمل کوو صحیح ګرانو کتونکو امان الحق صاحب جنرال سیکرټري دی امان صاحب چې کوم دی نو جنرال سیکرټري دی ذمہوار سړی دی هغه د پوره من بار خبره کوي خو یو خبر ورته کومه چې بل ورځ د 400 د پاکستان تحریک انصاف کارکنانو یو بل 9 مای بچ کړی ده یو بل ناوړې پیښې بچ کړی ده مو همدغه خبره کړې وه چې د دې منځ ته انتشاري ټوله راننوځي او یو 2-3 پکې داسې انتشاریان دي نو دوی ته مسله پیدا کولی شي دوی لګي شو 4 د پنجاب پولیسې د مرګ نه بچ کړل نو په کار دا ده چې د دوی دغه کردار ته مو ګورئ ګینې هغه کسانو چې کوم دی هغه یې مړ کول او د هغې نه پس به چې کوم دی نو څه ناڅه به بیا کېدل داسې نه بلکل یا دغه چې کوم
کسانو تاسو په میډیا باندې په هغې پروګرام هم کړی او دنیا ولیده چې هغه زموږ د چارسدې کم ظفر حاجي صاحب او شاهد حاجي صاحب او پلی شکور یا زموږ د چارسدې کم نور ورکرانو چې هغه څلور کسان کم ګیر شوي د پولیس هغه هغوی ویستل ریسکیو کړل او لکه مطلب د یو غټې واقعه نه چې بلې پایار ته لوبه جوړوله یو کس مرګ د یو خاندان مرګ وي نو هغه په چې دي هم زموږ ورونه دي موږ پولیس ته هم دا خواست کوو چې تاسو زموږ ورونه یو زموږ لاس نه دغه کېږي چې تاسو باندې ګزار وکړو تاسو باندې د ټاپې یا د لیندې وار وکړو خو مطلب دا دی چې مونږ هم متنګوئ مونږ به 11 بجې انشاءالله تعالی روانېږو صحیح ها څه وایم بس خو چې د رافګرو مرګرو ډېره شکریا ادا کوم ډېر په ګڼ تعداد سره راغلي دي او انشاءالله زموږ دا مطالبه ده چې عمران خان رها کړي عمران خان راشي دې خواته که نه له څه ویته نو علف خان به زموږ خو دغه دا ملګري ټول راټول شوي دي او موږ به خپل پوره کوشش کوو چې موږ ځان ډي چوک ته ورسو په هره طریقه چې که وخي مو که ټکۍ م که ډزې کوي که هر څه کوي خو زموږ دا کوشش دی چې موږ ډي چوک ته ورسو او د خپل احتجاج ریکارډ کړو او کوشش هم دا چې موږ خپل خان را د جیل نه راخلاص ښه بابا کوم روانې بچو سره خو یوازې ما دلته خو ګزارونه دي ګزارونه چې سره هم پکې ځي نو عمران خان به راخلاصوي به السلام علیکم جی زه د پلینکوټ ډرایور یم او ما ته پنجاب کې یو کوڅه معلومه ده او انشاءالله خامخا بیا راسو مراکم کسان چې راځي بالکل به پاتې والا نه یم صحیح ده ټرین ډرایوران هم کتلی شوي هم تا ته پاتې څنګه چلي دا پټکي ورته اوس نه تړلې ما ورته اوس نه پټکې تړلی دی او انشاءالله چې دا سپینې جامې مې اغوستې دا د کفن دي پوه شولې د عمران دپاره زه هر وخت تابعدار پټکې مې تړلی قرباني ورکوم بچي مې تیار دي نر ځوان دی د قوم دپاره ښه ځوان دی خو زه سوچ دی وړی ما چې آخر څه ګناه کړې ما ته ده ووایه چې تا په خپله صوبه کې وخي نو په هغې صوبه کې خو به هم سم ووخي نو دا به یوه ورځ داسې راشي نن لیندې د سبا مشینه ستاسو وزاله چې کوم دی دلته وخلې دا چې ګوره سپی چې په دا پتنګ کوڅه کې درشي د خپل یېرې بیا چک لګوي که نه نو د خپل یېرې به بیا موږ چک لګو اوس موږ ورمن احتجاج کوو نه ورانې کوو ځکه چې موږ ته پته چې هغه ورته کسان سیټ کړي و راځي چې شرارت جوړ کړي چې هغه 9 مۍ ته جوړه کړي خو هغه ته موږ نه جوړو 9 مۍ ته موږ نه جوړو او موږ په ورمن احتجاج کوو او موږ امن غواړو په پاکستان کې او موږ چېرته هم داسې نه غواړو خو زه به دا ووایم چې دې اخر څه کوي د عمران سره څه کوي څه ګناه ده په کم کیس کې ګیر دی ولې یو ښه پرامن لیډر دی نر تکړه ځوان دی چې هغه کمې خبرې کوي نو هغه د اوسه پورې یو لیډر دی ټیزرونه نه دي کړي د اغله نه دي د اغله د دې دا په امریکا کې هلته چمچې دي او د یو عمران دی چې واحد هغه پار دی کې خبرې سراج هسې خپله خیر دی دغه وکړه که نه چې په خپله صوبه کې موخی ټکۍ همدغه پولیس دي نو پنجاب خو بیا د هغوی ټول دی علي خان شیرپاو صاحب د ټول لومړی خو زه ستاسو د چینل ستاسو د ملګرو ستاسو د کیمرامین شکریا ادا کوم اصل کې خبره دا ده چې ستاسو خبره ټیک ده زموږ د پاکستان تحریک انصاف څومره ورکرز چې دي دا پرامن دي دوی دا نه غواړي چې په ملک کې انتشاري په ملک کې تاوتریخوالی وی پاک که زمونږ دی هم زمونږ ملک دی که صوبه ده که پنجاب دی که سند دی موږ ټول ورونه یو ورونه زمونږ مقصد دا دی چې زمونږ په ملک کې آئین او قانون چې کوم دی د هغې مطابق فیصلې وشي داسې نه چې د یو صوبې سره یو څه کېږي او د بلې صوبې سره بل څه کېږي نو په دې وجه باندې خان صاحب ټولې دنیا ته معلومه ده چې نن سبا پښتون چې کوم دی هغه ټارګټ کېږي وجه څه ده وجه چې کوم دا د نااهل حکومت دی او زمونږ د پاکستان تحریک انصاف چې څومره هم ملګري دي د پی کې 62 ایم پی ای دغه سره زمونږ د تاسو وینئ څومره ورکړه چې دي شانه بشانه به دغه سره ولاړي او په دې جهاد کې به چې کوم دی انشاءالله بھرپور حصہ چې دی نقصان ډېره زیاته مننه ګرانو کتونکو زه د پی ټي آی په ناقدینو کې خو وخت سره سره حالات بدلی دا په پی ټي آی چې دې وخت کې کوم ظلم بربریت او جبر روان دی او زیاتې روان دی چې نور خلک جلسې هم کولی شي دوی جلسې نشي کولی نور خلک چې کوم دي د سهار نه واله د بل سهاره پورې جلسه کولی شي دوی له مخصوص دورانیه ورکوي نو دا په ریاست کې ریاست دی نو داسې کار څوک هم جایز نه وي چې ته د 2 نه واله تر 3 بجو پورې به جلسه کې د 3 نه واله تر 6 بجو پورې به جلسه کې دا کمې خبرې او ستاسو چې کوم دی نو د جلسې ټیم یو ورکې او لیډر هم چې کوم دی نو 15 غنټې پس راشي نو لکه دا ظلمونه دي بیا دا تشدد دې سره تاسو ورځ تر ورځې پی ټي آی نور هم زیاتوي دا ستاسو پالیسۍ دا چولټې غلطې دي خو ګرانو کتونکو نننی ډي چوک ته تګ چې کوم دی دا انتخابي مشکل دی ځکه چې په دې صوبه کې یې ورله
پی ټی ایم والا کسان ووهل چې پولیس راځي او په دې صوبه کې کار کولی شي نو په پنجاب کې څنګه نشي کولی خو د هغې باوجود د تحریک انصاف کارکنانو کې زیاتوالی راغلی دی او په نوره جذبه کې هم دي او داسې ټاپې او لیندې او ماکسونه او سپری مالګه اوبه ټول سیسټم یې د ځان سره پوره کړی دی نو دا روان دي